ریاست او د حکومت مثال ویلا چوکیدار دی نو چې د کوم کور بیا چوکیدار نه وي چې د کوم آبادی مدرسې مارکیټ بازار چوکیدار نه وي نو بیا به هلته کې د غلو راج وي هلته کې به د ډاکوانو راج وي هلته کې به د خلقو مال جان دا به بیا محفوظ نه وي لکه نن زموږ د استادو په وطن کې چې اسلامي سیاست نشته د اسلام د اصولو مطابق حکمران نشته فرمان روا نشته نن موږ او تاسو باندې نااهله کرم او داسې خلق د یهودو نصارو ایجنټان هغه موږ او تاسو باندې مسلط دي نو کله بیا زموږ ختم نبوت عقیده په خطره کې شي ویر قانون نه ویلا ختمو کله ناموس رسالت باندې اټیکونه وي او بیا اوس نوی چې کوم قانون یې جوړ کړی دی او نن ستا د سینټ او د قومي اسمبلی په ټیبل باندې ممبرانو ته پروت دی چې که چېرې یو ماشوم بچی چې هغه غیر مسلم وي یا هندو دی یا سکھ دی یا بل لا مذهبه دی د 18 سال نه وړاندې که په هغه باندې چا علماو محنت وکړو چا تبلیغ وراو په هغه باندې محنت وکړو چې وایي ډېر دنیا او آخرت کامیابی ترلاسه کی او اسلام ته تیار کا او کلمه ویلو ته تیار شو نه نه به دا روان دي چې دا هغه کلمه او کني وطن کې نه قبليږي دا دا اسلام بنا قابل قبول وي او چې کله دا کلمه ویلا اسلام بنا قابل قبول وي بیا بشپړ میاشته دې په کستری کې وي دا ته وایي ته قران لکې ته ولا ته ګرنت ولا ته هر مذهب کتاب ولا سټډی کا کچا نه هغه بلې خبر نه واپس شو او وی جما له هندو ما لقب خده ما له مسجد ما له خده نو هغه کوم مبلغ چې ورته تبلیغ کړی وو او دا خبره هغه له وړه هغه کوم عالم چې دې تیار کړی وو او هغه له هغه برن وا واش کړی وو او دماغي تورې ته انسانی کړی وو نو دا سره به 2 لاکھ جرمانه وی او د پینزو نواخ لی تر نسو کارو کوری دا مبلغ او دا عالم دا با قید با مشقت دا با دا جیرون و دا سرابو نشاط با وقت دیده ساتو نتا بوز کن چه بدا سی حالاتو که زمون دا سیاسی جدو جهد زمون دا پا پارلیمنٹ که فرحا زمون دا پا انتخاباتو که حساب زمون دا کونسل تا تاسیل تا میر تا اللہ تعالیٰ کو منتا فرمائی چھے وقت عدو لہم کل مرسل بہر مرچا ہم دے ہوتا کہنا ہے نو آیا بیا با دیتا منگا ارتا سفر تیارے کم کنا بکو منگا ارتا سفر تیارے کم کنا بکو منگا ارتا سفر تیارے انشاءاللہ منگا ارتا سفر صرف دا اوٹ پرچانا لگا مرانا سب اعلان کرے رہے او نند میڈیا دا منگا کران قدر مندلی دا موجود دی دا خبر منگا وارلہ کرو وارو چې کچری د 2018 د الیکشن ایکسرسایز بیا دوباره کیږي زمونږ په میر کې زمونږ په جنرال الیکشن کې زمونږ مینډیټ غلا کیږي زمونږ بکسې خالی کیږي او دانی بکسې لبیږي نو بیا به ان شاء الله آینده لپاره موږ له هغه بدلو بیا به زمونږ لار انتخاب نه وي زمونږ لار به ان شاء الله به انقلاب لیکن چې کومه پورې د مشرانو حکم دی نمون او تاسو د دوی سره په دغه شان د دغه فاسد نظام د دغه ظالم نظام د دغه طاغوتی نظام د هغه سره به موږ او تاسو تکرار کړو د هغه سره به موږ او تاسو مقابله کړو د جنرال الیکشن نه مخکې دا زموږ او تاسو یو ټریننګ دی یو ریهرسل دی یو ورکشاپ دی د تحصیل او د بلدیاتو الیکشن چې مونږ او تاسو باندې د خپل تیاری وکړو که مونږ او تاسو وګورو په ترکی کې چې نن هلته کې اسلام پسند هغوی په حکومت کې راغلي دي نو دا داسې نه وه چې بس ډایرکت راغله اردوګان چې کمې وزیر اعظم شو صدر جوړ شو داسې نه دي شوي مونږ او تاسو لږ تاریخ دانې وویل هغې نه ور په بلدیاتو کې برخه واخیسته بلدیاتي الیکشن کې 20-30% سیټونه هغې وګټل او د قوم ادا په اخلاص باندې خدمت وکړو چې دوباره الیکشن راغو نو 70-80% الیکشن بیا لري وکړ او چې کله جنرال الیکشن راغو نو ټول قوم باندې اعتماد وکړو
دا خدمت لار دا لہذا نما بنا درخواست بھی چل مونگا ہر وقتر زمونگا ہر یو ملگر ہے اگر پتا سے حالاتو کہ اخبر زمداری اگر مونگا اتاسو ترسرفو او اخبر کمپین اگر کور کور تا فرد فرد تا محلی محلی تا ویلج ویلج تا اگر مونگا اتاسو دا اخبر محنت ورسو انتا سکوز تقریباً فریبان خبریو مرانا امداد اللہ صاحب چاہید دے علاقی دا پارا اور چار پیچل دا پارا الحمدللہ دے خدمات کری دی دیر رفاہی خدمات کری دی دیر دا متاثرین خدمات کری دی دا وزین کم کم زین دا مخیر حضران دا سیزونا راوڑا اور دا دن دا پارا یا فخر دے چھے دا بار خلق دا مونگا پا علم مانے الحمدللہ اعتماد کوئی دا مونگا پا علم مانے اعتماد کوئی اور بیا دا آدھا پڑا آس پاندے نو جنابوں کرتا سولا ذمہ داری او خودم مولا تقوال کو مونگا آتا تو پوچھتو کہ وائی کوئی سوئے خواسے مانڈا ہوئی اور نا چکے تو دے گنگلے ہوا چاہے گا انشاءاللہ دا گنگلے وہ دا چھو کنا بچو ننمون آتا سدی دا پار راہم شویو چدا نمون آسا سن نکتے آواز دے لیکن زمان زمان پر کرو خدمت کے دا درخواست بھی چھے دمونگا استاذ و کمپین او دنو رو خلق و کمپین پدے کے او بنیادی امتیازی آغا فرق پکار دے مونگا استاذ و کنزل انہیں کوشو کر دے دمونگا مشاران نکی مونگا تعلیم دان رہا کرے شک نشی مونگا استاذ و اخبر سبقون خیاف ساتو